په خوست کې لګنو معلولینو سره د یو شمیر خوراکي توکو د ویش پر مهال ځینې معلولین له حکومت غواړي چې دوی ته د حرفوي زده کړو له لارې په دایمي توګه کاري زمینه برابره شي څو په اقتصادي برخه کې لشته دایمي محتاجۍ اخلاص شي د حرفوي زده کړې ورکړل شي لکه موبایل زده کړه یا د مقصد ماشین زده کړه یا بل شی داسې چې دایمي دپاره او دا چې کومه د هغه بیا مجبور نه وي او بل چې کوم دی حقوق آئندہ کې مطلب دا ده چې د ټولو معیوبینو دپاره که نه چې کوم کسب کوم کور د سره مناسب وي که نه هغه کسب هغه کور د دپاره مقرر کړلی شي هغه کور کسب زده کړلی شي ورته مهال یو شمیر نور معلولین بیا له حکومت او خیریه ټولنو غواړي چې د معلولینو او معیوبینو د همکارۍ لپاره د خپل فعالیتونه لا ډیر کړي او ترڅنګ دی دوی ته خپل حقوق پر وخت ورکړل شي څو د خپلو کورنیو اړتیاو د پوره کولو لپاره ترې په وخت ګټه واخلي دوه درې وره پنځه وره داسې مخکې حکومت کې هم مت نه دی لیکلی شوی اوس نه دی ته لیکلی شوی محمد ایوب د اعترافه پته شوی دی ډېر دومره چا نه شوقي کوی چې موږ خپل هغه وړه ماشومان په وسطو موږ یې دغې ته هغه ځکه چې بل کاروبار کړی نه شو موږ یې دی نه دا هیله لرو چې موږ ته یې دایمي کړي اخوا د دغه ولایت ځایي مسؤلان وایي که څو هم چې دوی هڅه کړې تر څو د معلولینو او معیوبینو تر څنګ د بې سرپرسته کورنیو لاسنیوی په خپله د حکومت او یا هم د ځینو همکارو موسسو پر مټ ترسره کړي خو په خوست کې د معلولینو او معیوبینو د زیات شمیر له امله نشي کولی چې دوی په یو وخت ټولو ته خدمات وړاندې کړي په شپږو میاشتو کې دی ته مثلا یوې کورنۍ ته شپږ زره روپۍ یتیم ته ورکوي او معلول ته کونډې ته بیا اتلس زره روپۍ په شپږو میاشتو کې ورکوي دا په موږ کې داسې یو دپار ټول ته نشي ورکوله هغې دپاره موږ بیا تقسیم کوو د یادونې وړ ده چې په خوست کې د شپږ زره معلولینو او معیوبینو تر څنګ شاوخوا لس زره بې سرپرسته کورنۍ ثب شوې چې ډېر وخت یو شمیر معلولین په اړوندو ادارو له دې امله نیوکې کوي چې دوی ته ټاکلي امتیازات په میاشتو ځنډیږي چې له کبله یې دوی له ګڼو ستونزو سره مخ وي.